کمپل مکه شوه، یخ دی. درته وایم راځه ناوخته کېږي. 5 بجې 45 دقیقې کېدونکې دي. مسلمان ماشوم خپرونه له لاسه ورکوو. مه جنګېږئ، خپرونه پیلوو. هم زولو ماشومانو، د مسلمان ماشوم خپرونې ته ښه راغلاست. په دې خپرونه کې زه وصف احمد غزنوي، محمد یاسر غزنوي او منصور احمد سعدي سره ملګري یو. ملګرو نن به دلته څه زده کوو؟ نن به د ژوند له قرآن سره برخه کې دا زده کړو چې الله تعالی کائنات څنګه منظم اداره کوي. د خوږ پیغمبر سره په برخه کې د حوصلې، توکل او د شخړو پر وخت صحیح چلند په اړه د ابرهه او د عبدالمطلب پر کیسه ځان پوه کړو او د زموږ اخلاق برخه هم لرو. یاسر وروره خپل به د قرآن کریم په تلاوت وکړو. منصور ورور به مې تلاوت وکړي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. ډیره مننه. هیله کوم ماشاءالله خدای د غږ همداسې تازه لره. آمین. راځئ چې د قرآن کریم له درسونو یو درس واورو. وصیف ورور مې که آماده یې مهرباني وکړه. فاتحه مننه ده. اسمان د ځلېدونکو ستورو، رڼو سیارو او ښکلي لمر په وسیله ښکلی شوی و. بې له کوم ټکر او په یو باعظمته نظم کې دا حیرانوونکې څرخېدونکې نړۍ په چټکۍ سره ګرځېدې. نااشنا او لرې نړۍ د ګل د غوټې په اندازه ښکارېدې. له لرې نه داسې منظومه ځلېده لکه یو پرانیستی ګل. دا هماغه د شیدو لار منظومه وه چې له ګڼو ستورو ډکه وه. د دومره ستورو په منځ کې یوه وړه سیاره د لمر شاوخوا په ځلاند ډول څرخي. یو شین، روښانه او ځلېدونکی ستوری. د هغې نوم ځمکه وه. په عجیبه دقت سره د لمر پر شاوخوا ګرځېده. هغه باید د دې منظومې تر ټولو خوږه او مینهناکه سیاره وای. د خپلو سمندرونو، بحیرو، سیندونو او چینو له امله د ژوند مرکز ګرځېدلې وه. پر هغې هر ډول ژوندي موجودات اوسېدل. د حیواناتو بېلابېل ډولونه لکه لوی فیلان، اوږدې غاړې زرافې، له غوسې ډک نظر لرونکي زمریان، یخ طبیعته ماران، طاووسان، د سرمه وهلو سترګو سره اهوګانې، 4 نعل وهونکي اسونه، لامبو وهونکي نهنګان، لوړ الوتونکي عقابان، وړې قنریانې، میږیان او داسې نور. د ځمکې د ټولو ژوو ترمنځ یو ځانګړی موجود اوسېده چې انسان بلل کېده. هغه د مرغانو په شان الوت نشو کولای، د اسونو په شان نشو ځغلېدای او د کبانو په شان نشو لامبو وهلی. خو خالق ورته بېشمېره ښکلاوې وربښلې وی. داسې موجود و چې فکر یې کاوه، خبرې کولې، خندل او ژړلې. له همدې امله هغه د هستۍ ویاند وټاکل شو. الله تعالی د خپلو پیغمبرانو له لارې خپلې لارښوونې انسانانو ته ورسولې. دا لارښوونې په یو کتاب کې خوندي دي چې قرآن نومیږي. قرآن د دعا، شفا او ذکر کتاب دی. پیغمبر د قرآن پیغامونه ټولو خلکو ته رسول. لوی خدای د ښکاره او پټو ټولو مخلوقاتو پالونکی دی او بې له کوم توپیره د ټولو ساتنه کوي. هغه د هستۍ څښتن دی او ډېر ځواکمن دی. که د هغه مرسته نه وای، هیڅوک او هیڅ شی به ټینګ نه پاتې کېدل. دا هغه څه دی چې خپل مینوال بندګان سمې لار ته رهبري کوي او له ګمراهۍ څخه یې ژغوري. انسان باید د ژوند کولو سمه لاره ښه زده کړي، ځکه چې هغه د ټولو مخلوقاتو استازیتوب کوي. وروره د قرآن کریم له دې روایت څخه څه زده کولی شو؟ له دې درس څخه دا زده کړه کېدای شي چې ځمکه او ټول کائنات د الله تعالی په حکمت او نظم جوړ شوي دي. همدارنګه انسان ځانګړی مقام لري او باید د خدای د لارښوونو په رڼا کې سم او مسؤل ژوند وکړي.
ماشاءالله د منصور پوښتنې او د یاسر ورور مې خلاصه کول. راځئ د خوږ پیغمبر سره برخې ته به لاړ شو. پیدا کړم وی چې پرې ښایسته یو مسلمان ماشوم زه د علم پوهې دا کاروان ماشوم یم د پرمختګ خواته. راځه چې منصور ته غوږ شو چې د حوصلې او د شخړو پر وخت دغه چلند په اړه کیسه واورو. چې پرې ښایسته یو مسلمان ماشوم زم د صحابه پر تګلا راځم د خوږ پیغمبر سره د کعبې څښتن. ابرهه د کعبې د ړنګولو لپاره خوځښت وکړ. سهار له ډېر فوج سره د مکې په لور روان شو. ابرهه په خپل فوج کې لوی لوی فیلان درلودل چې له لرې خلکو مخکې نه و لیدلي. ابرهه هغه ټول په رنګارنګ ورېښمین ټوکر ښکلي کړل. تر ټولو ځواکمن فیل یې محمود نومېده. د محمود په هر ګام سره ځمکه لړزېده او خلک وېرېدل. ابرهه یقین درلود چې کله محمود په کعبې برید وکړي نو هغه به ورانه کړي. مکې ته د فوز له رسېدو سره سم د ابرهه ځینو سرتیرو د مکې د خلکو مالونه چور کړل. د لوټ شویو مالونو په ډله کې د عبدالمطلب 200 اوښان هم وو. کعبه د ښکلې ملغلرې په شان وه. ابرهه غوښتل ښار ته له نړولو مخکې د مکې له مشر سره وګوري. عبدالمطلب یې راوغوښت او هغه ته یې وویل چې یوازې د کعبې د ورانولو لپاره راغلی دی او که څوک له نوموړي سره مقابله ونه کړي وینه به یې تویه نه شي. آیا له ما څخه کومه غوښتنه لرې؟ عبدالمطلب وویل ستا سرتیرو زما 200 اوښان وړي دي. هغوی ته ووایه چې بیرته یې راولي. ابرهه د دې پوښتنې په اورېدو سره حیران شو او عبدالمطلب ته یې له سپکاوي ډکه په کرکه لهجه وویل زه په دې تمه وم چې ته به له ما څخه وغواړې چې کعبه مه ورانوه، خو ته د خپلو اوښانو په غم کې فکر مې کاوه چې ته به ګواکې لوی رهبر وې، خو اوس معلومه شوه چې زه تېروتلی وم. عبدالمطلب هغه ته وویل زه د اوښانو خاوند یم او د هغوی د ساتلو مسؤلیت زما پر غاړه دی. د کعبې څښتن الله جل جلاله دی او هغه به له شک پرته د هغه ساتنه وکړي. ابرهه د دې ځواب په اورېدو سره زیات غوسه شو او ویې ویل خدای زما په وړاندې نشي بریالی کېدلی. عبدالمطلب وویل وبه وینو. د دې خبرې په کولو سره یې خپل اوښان له ځان سره راوستل. عبدالمطلب کعبې ته ځي او دعا کوي ستا بنده له خپل مال څخه ساتنه کوي، ته هم له خپل کور څخه ساتنه وکړه. ورسره یې د مکې له خلکو وغوښتل تر څو ښار پرېږدي او خپله ده هم له هغوی سره د مکې د غونډیو په لور حرکت وکړ. خلکو له هغه ځایه کولی شول چې هر څه وویني. فکر کوئ چې له دې درسه څه زده کولی شو؟ هو، اول دا چې حوصله او توکل. عبدالمطلب د اوښانو ساتلو ته لومړیتوب ورکوي، خو په عین حال کې پوهیږي چې د کعبې حقیقي ساتنه د خدای پر غاړه ده چې دی د پوره باور نښه ده. دوهم، د شخړو په وخت کې صحیح چلند. عبدالمطلب د ابرهه له سپکاوي سره سمدستي مقابلې ته نه ځي، بلکې خپل د اوښانو غم او د هغې خوندیتوب ته پام کوي چې دا د زغم او حکمت مثال دی. ماشاءالله، رښتیا هم چې موږ باید په شخړو کې د یو بل سپکاوی ونه کړو. بالکل. غواړم هغه څه ځان کې پیدا کړم چې پرې ښایسته یو مسلمان. یاسر وروره، د اخلاقو په درس کې څه لرو؟ له تا به یې واورو. زموږ اخلاق. مننه وروره. زه نصیحت نه کوم، خو له خدایه د خپل ځان او همزولو لپاره د هدایت غوښتنه کوم. نو خپل ملګري به په لوی الله تعالی سپارو. بله اونۍ له نویو مطالبو سره راګرځو. زموږ خپرونه تل اوري. د خدای په امان. زه د علم شهیده کروان ماشوم یم د پرمختګ خواته روان ماشوم. غواړم هغه څه ځان کې پیدا کړم چې پرې ښایسته یو مسلمان ماشوم. قدر د پاک دین د هر امام کوم ځای سپارښتنو زه د علم پوهیده کروان ماشوم یم د پرمختګ خواته روان ماشوم.
مسلمان ماشوم زده علم پوهی دا کاروان ماشوم یم د پرمختګ خواته روان ماشوم غواړم پرې ښایسته یو مسلمان ماشوم زده علم پوهی دا کاروان ماشوم یم د ګرانو ماشومانو که غواړئ چې د قرآن کریم پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو او اسلامي اخلاقو په اړه معلومات زده کړئ نو مسلمان ماشوم خپرونه واورئ چې تر هر څه ارزښتمنه ده دا موضوع د لوی رب پېژندنه ده مسلمان ماشوم خپرونه هر چهارشنبه مازدیګر 5 بجې 45 دقیقې او تکرار یې هر پنجشنبه پر همدې وخت له حریت راډیو څخه واورئ ځان کې پیدا کړم وی چې مسلمان ماشوم د ماشومانو لپاره ښوونیز او روزنیز خپرونه یم د پرمختګ خواته روان ماشوم غواړم هغه ځان کې پیدا کړم